موږ سره اوس equilateral triangle دی. د equilateral triangle دا یو سایډ برابر دی د 6 اس برابر شو د 6 اوس سایډ دی کنه نو ار څه ورته ویل شي خو د هایټ نامعلومه دی دا هایټ د نامعلومه دی دغه معلومه نو اس ما سره 6 شو h سره h د څه برابر دی نو s ضرب sin 60 نو اس چې ضرب sin 60 نه د دې ټول نو ویلو سره راځي 5.196 سنتي متر ولی دا h ما سره سره برابر دی s ضرب sin 60 نو چې sin 60 کې ضرب ورکړي دا ویلو چې راځي بس اسانه شو ایریا نو باسم ایریا برابر ده د BH by 2 نو B ما سره ټول B 6 ضرب H سره دا مې راويسته 5.196 divided by 2 د دې نسر راځي 15 ایریا ما سره څه برابر شو 15 سنتیمتر سکوير صحیح شو اوس په څه کومه k به معلومه نو k ما سره h divided by 3 so h divided by 3 نو 5.196 divided by 3 د دې د څه ویلو راځي د دې راځي 1. صحیح شو r د څه برابر دی د b by 2 نو b ما سره 6 تا divided by 2 کوم نو 3 سنتیمتر بس کاته اوس اسانه شو په انرشیا x axis کې ویلو سپوټ کا نو x axis نو s h cube divided by 36 جمع a k square چې په دې کې چې ویلو سپوټ کما نو ما سره بس راشي د دې نه ویلوز راشي نو چې ضرب 5.196 باندې ز کیوب عالمه ډیوایډډ بای 36 کم جمع ایریا وسره عالمه ایریا برابر ده د دې 15.588 ضرب 1.732 باندې ز سکوير والا د دې نه به ویلوز راشي چې ټول ویلوز ولیکم نو څه به راشي 70.14 سنتیمتر 70.14 سنتیمتر پر ٹھیک شو اوس معلوموم انرشیا اباوت y axis نو فارمولا ما سره د h is cube divided by 48 plus a r square نو h ما سره 5.196 ضرب 6 باندې کیوب divided by 48 plus ایریا ما سره راغلی دا 15.588 ضرب r ما سره راغلی 103 باندې سکوير د دې نه به جواب راشي 163.74 سنتیمتر پر دا د څه شو د جواب شو موږ څه چلو کو موږ سره یو فیګر چې داغه سایډ برابر و د 6 خو هایټ نامعلومه ایکولیټرل ټرایانګل دی هایټ نامعلومه نو هایټ ول ما ویسته په دې طریقه اس ضرب ساين 60 ولی چې ایکولیټرل ټرایانګل انګل بسوي د 60 برابر وي دا ټول تریوان انګل د 60 برابر وي نو ساين 60 باندې چې موږ د h ویلیو ویسته هغه 5.196 ملاله ایریا مې bh by 2 فارمولا دا موږ سره پاره کې مې ویسته نو ستراله 15.558 k معلوم کړ h divided by 2 1.732 r معلوم کو b by 2 نو 6 by 2 چې مو 3 سنتیمتر سکوير دام سکوير دی ته خیال کوئ صحیح ده i x axis نو s یا b سایډ دی کنه نو سایډ او هایټ باندې کیوب ډیوایډډ بای 36 ا دي کې چې ویل فوټ کړم مالته نه دا جواب راغی د دې نه دا جواب راغی
ټیک شو بیا مې په دې کې ویلیو سپورټ کړو نو د دې نه دا جواب راغی موږ سره که ایکولیټرل ټراینګل داسې وي د هغه انرشیا وای اکسس به دا وي او ایکس اکسس به دا وي واخر دعوانا